نن د ډیرې اورچن منډنی میشته او ګوري پچاو کو ډیرې مانی وش ډیرې باندې یو ګول یو یو ګول کړو وای دا خو ډیره خراب خبره یا وانه خبره قران ته راشه او ساقي ما یې میش په دغه کې تاسو یار الله جدا ډیر ختم نه ها تا ته پته ده ډیرې والا د بیکار ها اورچن ور اخلي دي ها بیا لوینه نه غتلې ها آواز لگتی ہے اس کا نندا ہو زمنا ہو رہا ہے یہ گول شیوے دی یارچن او ڈیرائی میچ دی ہاں یہ گول دی پلانٹین تا پرات میں سو پلانٹین ہاں سٹا پلانٹین ہو گئی میچ نہیں ہو دا سو گور دا سکما لاچ من دی ورس دا پاتی شو ساقی بابا رہا ہاں والله جی بس پلانٹین پلانٹین من او دې دوست هم چې ګول مون لکه به خل پلانٹین کی ها او قربانه مې اخر سو داغه دې خلکو له میسج ورکه لا جی بس سره ما مې نو سه ها لکه تیز خبر کوم یا دا بس جی داغه واز دې نو بس و دا شی نه لیکم قربانی وکي او مون ان شاء الله تعالی قربانی کوي ته به تینا خوري ډره بخوري نه سره نه لګي سری لګي خپيري خوخري ها تخمي خوخري وہ سلام نہیں ہاں ہاں پنچری لگی پنچا اس پورا نہیں دی رہی حسن سلیخی زمیشتے نن او خستوریز دا او پندو نتی والے او وقتن خسوا نہیں دی او بل سبا والا سعودی والا سبا اختر دیا سبا خو سعودی نه هو نه نه را پلا کن نو دا زما کلی کی وری خل شیطان غریب خو خلق دایا نه خلاص کو شیطان میں مشال لولو خسر کے بولو اللہ لگی دے یا کانل شو اس کانل لے دا گول امکان دی خیر کر خیر مجھے کہ ایچ شال کا اس پہ منگے اشتے یار کیدیش دا کپ هم تاسو ګټه ان شاء الله دې نه دې وکړم کوه سنا سره دا جوړ مخکې الله دا ها بس چې شوختي وبې کې زه
والله ما ديراي والا سبزي والا كم يو كي دغه كسر خان او كسر خان او ټیک ټاک ډیر مخکې لګي ټیک ټاک کې مخکې وي ما هو پرغټ پرج اغستې ته کو لایک مای کور کوم ازه د منسی پندې وال او لګي دا خبره او کنه هغه په خوشحالي کې چې ته لګي اکثر دي خلکو ډیر سخ والی پر دې واده کې ډز بن نو بعد به د اثر کې اثر پرتی دي سمین اخینو فوٹبال کے وقت سب ہم راضی کریں اند کاند دا خیال کا وپیرا او دسے کار دے غریبانان ندی یو تو بجلی نشتا دے او بل پہ بالکل جو ڈانگو پسرا والے یو یو لے میکلی پورے منڈا ور چدا تانی وا چپس یو خلے کے دیتا خوری اور خوری زویم خو خام ورنه کید قربانه چلو لا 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 خپل ول تا صحیح مست مست کی چلتی والله جی بس خبرې کا کرنا سینه دې خاطر دی یو اس من سو تا سره خبرې نشته خبره راز شته او ما بس دا سو ستیم نشته مالا دا مالا سم دا مالا غل دی یو لاغه سره یو ابدو ول د سره بجلی ورو اپریدین او دې اختر کې بس مړه و دا ګوره د غریب څو کای غریب لا غوا حوار کای نو لا ټول پروجونه کې مګدې ټول پروجونه کې مګدې د ځان دغه مو جوړو وس نو ته وې اخر به مخدمې کوې اخر به مخدمې کې بس ور کای ور کای او ستا په مال کې څه خو دینه په خره کې شاتینګ شاتینګ او په کینه دا و خو یې سمین داسا مصری کا بس بے موخ بس بے خطا کنس بے موخ او کم خطا کنس میرے بھائی او ارچنو گا ارچن لاڑو گا میرے خون کی پاتو شاہ او ارچن منڈنی ہو گا میرا او میچ اختتام تو رسید اللہ حافظ اور ماہ ہم ٹین پہ دیا وقت السلام علیکم